دا غټ دی دا واړه دی دا مې خوښ دی دا مې نه دی دا غټ دی دا واړه دی دا مې خوښ دی دا مې نه دی بس تاله به زه ټوله ورځ بنګړي وړمه راوړمه او کې موره په دې لاره ستا د یو دیدن دپاره ته نه ګورې چې ټوله ورځ منګي وړمه راوړمه په دغه شعرونو باندې د بونیر نه راغلی شاعر په سوشل میډیا مې تاسو ډېر زیات ګورئ مختار حیران صاحب ته په ډېره مینه باندې په ډېر درنښت باندې بلنه ورکوو ستاسو په درانه استقبال سره مختار حیران صاحب راغواړو چې تاسو ته خواږه خواږه شعرونه ووایي مختار حیران صاحب انتظارونو کړم ستړې ما سره ستا په سر جګړې ته داسې یې لکه چې مړې ته به دا خوله کله راسپړې زه به دا تورې کمڅۍ چاته سپینومه چې ستا یادونه را په زړه شي هسې مې زړه ورسره ښه شي ستا نه بغیر به ژوندون څه شي بیا بېګانۍ شپه به رانه شي او زه ټوله شپه یار سره ویښه ناسته ومه څه په ارمان ارمان یې مړه شو ما چې سوي هغه ونه شو د بیلتانه په اور راته شو هغې وې بیا به یو ځای نه شو پرېږده چې نن دغې کې سمه وجاړمه په عقل باندې نه کېږي جانان به د چا هیر شي په عقل باندې نه کېږي جانان به د چا هیر شي او په ګام ګام هنګامې دا رقیبان به د چا هیر شي دا نن چې وطن اور دی سرې لمبې دي سور انګار دی نو د نن و خودغرضه مسلمان به د چا هیر شي الله دې د کشمیر په غم تمام عمر غمجن کا زما کنډر کنډر وزیرستان به د چا هیر شي ډېره مننه الله دې د کشمیر په غم تمام عمر غمجن کا زما کنډر کنډر وزیرستان به د چا هیر شي زما او ستا په حق غوښتو چې ټول عمر په جنګ و هغه ملنګ بابا فخر افغان به د چا هیر شي مننه زما او ستا په حق غوښتو چې ټول عمر په جنګ و هغه ملنګ بابا فخر افغان به د چا هیر شي ظالمه د پښتون بچي تپوس پکوما ظالمه ستا د ظلم دا دوران به د چا هیر شي حالات بدلیږي خو په مونږ ورځې ښې رانلې او ډېرې وعدې دې وې جانانه په یوې رانلې حالات بدلیږي خو په مونږ ورځې ښې رانلې او ډېرې وعدې دې وې جانانه په یوې رانلې تا به زما د ارمانونو نه اوس څوک خبروي زما سنبل سنبل قیسې تا ته په خولې رانلې چا درته ښې زما د ستړي ژوند قیسې کړي دي او هغه چې تللی یې تر ننه بیا په دې رانلې تا به زما په تپوسونو ځان وجلی وی خو د تندي کرښې دي او زموږ لاس له پیسې رانلې ډېره مننه